السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو خدای دې وکړي ستاسې به ټول ښه او جوړ یاست. ملګرو د نن په دغه ویډیو کې به زه تاسو در وښیم چې تاسو څنګه کولی سئ چې د خپل موبایل اپسونه له بل چا سره شریکه کړئ، یعنې دا خپل موبایل اپسونه بل چا ته ډېر په اسانه طریقه سره ورولېږئ او بغیر له هېڅ یعنې بغیر له دغه څه اضافې څخه او د هغه رقم بغیر له شیر څخه تاسو هغه اوس لیږلی سئ. ډېر په اسانه ذریعې سره تاسو هغه اپسونه لیږلی سئ. نو ملګرو که چېرې غواړئ چې په دغه راز باندې پوه سئ نو دغه ویډیو له موږ سره تر پایه وګورئ او ویډیو خامخا درسره لایک کړئ، له خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ او د دغه رقم نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ځکه په دا چینل کې موږ ستاسې لپاره هره ورځ د هغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوې اپلوډوو. نو ملګرو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. ملګرو تر ټولو مخکې تاسو ولاړ سئ پلی سټور ته. کله چې ملګرو تاسو پلی سټور ته ولاړاست تاسو به دلته APP یعنې ایپس شیر سینډ فرو دغه ایپس به تاسو له پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ. ملګرو کله چې دغه ایپس تاسو له پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ بیا به تاسو په دې باندې کلیک وکړئ او دغه ایپس به تاسو ته خلاص سي. کله چې ملګرو دغه ایپس تاسو خلاص سو د دې څخه مین انټرفیس ته انټرفیس یې دا رقم دلته دی تاسو ته رااړوي. ګوره ملګرو زه غواړم چې یو ایپس ته له یو چا سره یې شیر کړمه، دغه ایپس زه یو چا ته لیږم. ګوره ملګرو تاسو به راسئ ګوره زه دا لیټ فیسبوک ده زه غواړم چې دا چا ته ولیږم. ګوره ملګرو صرف او صرف تاسو په هغه باندې دا رقم کلیک وکړئ، هغه به سلیکټ کړئ. کله چې ملګرو تاسو هغه سلیکټ کړئ نو هغه ایپس به دلته سلیکټ سي او اوس یې هر چا ته لیږئ. ګوره دلته به تاسو راسئ سینډ اینډ شیر په دې باندې کلیک وکړئ. کله چې ملګرو تاسو دا په سینډ اینډ شیر باندې کلیک وکړئ ګوره ملګرو په بلوتوت یې تاسو لیږلی سئ، په جیمیل یې لیږی سئ، په IMO یې لیږی سئ او دغه رقم میپ سو، میسیجز سو، نیو پیډ سو، CO2 ډرایو سو او دغه رقم واتساپ سو. یعنې دغه ایپس تاسو اوس په هر چا ته په هره طریقه سره لیږلی سئ، که په واتساپ کې، که په فیسبوک کې، که په میسجانو کې، یعنې تاسو هغه ته صرف لینک ورولېږئ، هغه به هلته کلیک باندې وکړي او هغه ایپس به هلته ډاونلوډ کړي. نو ملګرو په دغه ذریعه سره تاسو کولی سئ چې هر ایپس هر چا ته ولیږئ. نو ملګرو که چېرې تاسو غواړئ چې یو ایپس تاسو خپل ایپس تاسو غواړئ چې هغه سیو کړئ نو په دې کې یو بل سیټینګ د هغه هم زه تاسو درښیم چې تاسو هغه څنګه تاسو هغه ایپس سیولی سئ. کله چې تاسو هغه ایپس بیا سیو کړئ بیا بل وخت به هغه ایپس له تاسو څخه نه ډیلیټېږي، تاسو سره به پروت وي. نو ملګرو د دې لپاره به تاسو به د 3 ډاټ نښانه باندې کلیک وکړئ په دا مور آپشن باندې. کله چې ملګرو تاسو په مور آپشن باندې کلیک وکړئ د هغه رقم تاسو لاندې راسئ. دلته یو آپشن ده سیو ټو SD کارډ. ملګرو کله چې تاسو سیو ټو SD کارډ وي ګوره ملګرو به دغه تاسو الاو کړئ. کله چې ملګرو هغه تاسو الاو کړئ ګوره وایي دغه سیوټ سکسسفول وي، یعنې هغه چې سو سکسسفولي سیوټ سو. اوس به دغه ایپس تاسو سره په ټول وخت لپاره پروت وي. نو ملګرو دغه څو اپشنانو چې تاسو کولی سئ چې خپل اپسونه هر چا ته په فیسبوک کې، په مسنجر کې، یعنې په هر شي کې تاسو لیږی سئ او هغه به تاسو څنګه سیوئ. نو ملګرو خدای دې وکړي چې دغه ویډیو به ستاسو خوښه سوې وي. که ویډیو خوښه سوې وي ویډیو سره لایک کړئ، له خپلو ملګرو سره شیر کړئ او د دغه رقم نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او که تاسې هرې ویډیو ته ضرورت لرئ موږ ته لاندې په کمنټ کې ووایاست تر څو موږ هغه ویډیو ستاسو لپاره جوړ کړو. نو ملګرو ملاویږو په نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې. د خدای په امان.